د عمران خان مخالفینو هم اخر دا خبره ومنله چې عمران خان حقیقت ته د عمران خان نه بغیر ملک نه چلی. دا بیان چا جاری کړی؟ د مسلم لیگ نون د طرف ایران حسن اوله یو غړ بیان جاری کړی چې در سره په دی ویډیو کې شریکوم. خزه الفاظو کې ویری دي چې عمران خان د ملک ضرورت ته عمران خان یو حقیقت دی، چونکه د هغه مخالفین دي چې دی غوستل عمران خان دی بیخی د ملک نه ختم شي، عمران خان دی بیخی د ملک نه لاړ شي، کېد خو لا پرده په جیل کې هم د دی دا خوښه نه ده چې عمران خان دی په جیل کې وي. دی وایي چې د عمران خان هوا هم په دې ملک کې نه لګې دی مخکې، او اوس وایي چې نه عمران خان د ملک ضرورت دی او عمران خان نه بغیر دا ملک چلی نه، او عمران خان سره به مونږ کچرې هغه مونږ له اشاره راکړه نو مونږ ورځو مونږ ورسره کینو دې راځیم نه، مونږ له دې صرف اشاره کړې مونږ به ورشو هغه سره به کینو دا مذاکرات به وکړو. دا بیانات چا جاري کړي دي؟ ران حسن اوله جاري کړي دي، هغه سړي جاري کړي دي چې کوم به عمران خان پسې ډرامې کولې چې دې جیل کې یو ورځ هم نشي تېرولی، دا نشهیی دی، ده لکه چېرته په جیل کې نشه میلاو نه شوه دی به هر قسم ډیل قبول کړي، دی هر ډیل له تیارېږي چې دله نشه میلاو نه شي. مختلف قسم پرابیګنډې عمدې ران حسن اوله په عمران خان پسې جوړې کړې وي، خو اوس چې کوم بیان ران حسن اوله جاري کړی دی نو یقینا خندا به هم درشي. ران حسن اوله په یو بیان کې دا پروګرام کې دا بیان جاري کړی دی، یو غټ پروګرام جی، چې مطلب دا نه چې کور نه یو ټویټ کړی دی، په غټ پروګرام کې دا بیان جاری کړی دی چې ګرینډ ډایلاګ دپاره مسلم لیگ نون چې کوم دی د عمران خان رهایی دپاره هم تیار دی. ګرینډ ډایلاګ دپاره مسلم لیگ نون د عمران خان د رهایی دپاره هم تیار دی. ګرینډ ډایلاګ کې ګرینډ ډایلاګ د وخت ضرورت دی او بې شکه عمران خان یو حقیقت دی جی. دا چا بیان جاری کړی؟ دا ران حسن اوله جی، چې اوس مونږ د عمران خان د رهایی دپاره هم تیار یو. نو یو طرف له لکه دی چې اوس عمران خان رهایی ته تیار دی، نو په عمران خان چې دا څومره کیسونه جوړ دي نو دې مقصد خو بیا دا شو چې دا خو جیلي کیسونه دي، ځکه که یو سړی چې مطلب غل وي او هغه په جیل کې وي نو که هغه د ملک ضرورت هم وي نو هغه د ملک باچا چې کوم وي به وایي چې نه دی په جیل کې دی، که دله د ملک ضرورت هم دی دله ګوره غلا کړې ده دی په کیسونو کې گرفتار دی. نو اوس دا دی چې دا کوم بیانات جاری کوي چې مونږ یې رهایی دپاره تیار یو، نو دې مطلب دا شو چې دا کیسونه جیلی دي په عمران خان باندې. خبل عمر ایوب صاحب چې کوم دی هغه هم یو ډېر د خندا بیان جاری کړی دی جی، چې په دی باندې د پی ټی آی په دې کسانو باندې چې کوم کیسونه جوړ دي او څنګه په کیسونه جوړ شوي دي، نو عمر ایوب باندې کوم کوم کیسونه جوړ دي واورئ جی. عمر ایوب ویلی دي چې په 9 مئی باندې زه په یو وخت کې په اټک کې موجود وم، په فیصل آباد کې موجود وم، په لاهور، گجروالا، سرگودا، هری پور، میاوالی، په دې ځایونو کې زه په یو وخت موجود وم، ځکه په دې ټول ځایونو کې په ما په یو وخت پرچی کټتي. نو مطلب دا زه چې لکه سحر وای لکه مثال بل زر کم یو کس ته سحر 10 بجې په اټک کې دی، سحر 10 بجې په هری پور کې دی، سحر 10 بجې په فیصل آباد کې دی، سحر 10 بجې په گجروالا کې دی، سحر 10 بجې په لاهور کې دی. لکه امپوسیبل خبره ده څنګه یو کس د ملک مختلف ښارونو کې دی او د ملک په مختلف ښارونو کې هغه باندې په یو وخت باندې پرچی کټ کیږي. نو په عمر ایوب باندې وایي چې په یو وخت باندې زه په دې ځایونو کې 9 مئی باندې موجود وم، او بیا وایي ما یو موټر سایکل پټ کو او په هغې باندې ما د ایکسرې مشین هم راوړو، په موټر سایکل مې د ایکسرې مشین راوړو او بیا مې نورې هم 3-4 ډکیتیانې وکړې او بیا فرار شوم جی. لکه دا کوم بیان چې ده جاری کړی دی مقصد دا دی چې په ده باندې د موټر سایکل د غلا پرچم کټتا، په ده باندې د ایکسرې مشین د غلا پرچم کټتا، په ده باندې نورې هم 3-4 ډکیتیانو پرچی کټتي. لکه ده چې دا کوم بیان جاری کړی عمر ایوب. نو دا جی د خلکو په کیسونه جوړ کړي دي وروره. نو اوس د پی ټی آی حوالې سره دا کوم عمر ایوب صاحب چې کوم دی رهنما د پی ټی آی هغه هم پکې خپل بیان جاری کړی. نو دا اهم دوه خبرونه تاسو سره مې شریک کړل. ډېره زیاته مننه د ویډیو کتلو. والسلام.